السلام عليكم ملګرو، نن چې کوم زمونږ ویډیو ده هغه د ایچ پی 2560 لیپټاپ باندې کې، ٹھیک شو؟ نو نن موږ د دې لیپټاپ باندې کې ویډیو کوو، د دې فل ریویو به تاسو ته مخې ته کوو. نو تاسو موږ سره ته ویډیو کې تر اخره پورې اوسئ، تاسو ته به د دې لیپټاپ پوره اوورویو موږ دیر کو. نو تاسو ته به د دې اندازه ولګي د دې پرایس او د دې چې کوم کوالټي ده د دې هر سیز باره کې نن موږ په دې ویډیو کې خبره کوو، ٹھیک ده؟ نو اول زو او د دې موږ چې کوم بیک اینڈ دی د دې لیپټاپ هغه کوو، ٹھیک شو؟ نو بیک اینڈ کټول لپاره موږ اول دا بیټری بوتي لري کو، او هغه سره سره به چې کوم دا د دې دا بیک کور به هم لري، ٹھیک ده؟ نو تاسو دا کتلی شئ د دې چې کوم ټول سیستم دی، ٹھیک ده؟ نو تاسو دا کیمرې ته درلنډ کوم، تاسو ته اوس پته ولګي. نو دې کې چې کوم دی حاضر وخت دې کوم سپیکس دي، هغې کې تقریبا 2 GB ریم لګېدلی ده او 320 GB هارډ ډیسک پکې لګېدلی ده، او چې کوم دا 2.77 دې چې کوم پروسیسر دی هغه 2. پروسیسر چې کوم دی هغه 2.7 گیگا هرتز، ٹھیک ده؟ او چې کوم هارډ ډیسک پکې لګېدلی ده هغه موږ سره دا 320 GB، او ریم پکې موږ سره 2 GB لګېدلی، ٹھیک شو؟ اوس راځو د دې چې کوم کوالټیز دي نو هغې کې څه ډسکشن وغیرہ دا هغه کوو. تاسو ته پوره د دې اوورویو دیر کړم، تاسو ته د دې پرایسنګ او هر څه به انشاءالله دې ویډیو کې مخکې راځي، ٹھیک شو؟ نو اوس ځو د دې فرنٹ طرف ته او د دې چې کوم کوالټیز دي هغه ګورو، ٹھیک شو؟ هغه به په نمبر ویډیو کې ډسکس کوو، ٹھیک ده؟ دا چې کوم ده د دې بیټری ده او سوګورې بیټری تقریبا فل ښایي، ٹھیک ده؟ او د دې چې کومه نارمل بیټری ده نو دا آی تھنک چې 9 سیلو والا بیټری ده، ٹھیک شو؟ 9 سیلو والا بیټری ده او دا تقریبا 3-4 گھنٹې پورې ډیر ایزیلی کار کوي، ٹھیک شو؟ دا چې کوم دی د دې اوس راځو د دې فرنٹ طرف ته، ٹھیک شو؟ دا به یو خپل کور لګېدلی ده، د دې چې کوم مین چې کوم سلور کلر ده تاسو دې کې اکتې شي، ٹھیک شو؟ اوس راځو د دې مین فرنٹ طرف ته، ٹھیک شو؟ نو کو فرنٹ تاسو وګورئ د دې چې کوم سکرین دی هغه موږ سره دی 13 انچ، ٹھیک شو؟ 13 انچ د دې موږ سره سکرین دی. دې نه علاوه فرنٹ کې کیمرا هم لګېدلی ده، او کیمرا هم لګېدلی ده، او کیمرې سره سره چې کوم دی لایټ هم دې سره فټ دی، ٹھیک شو؟ هغې نه علاوه دلته چې راشو د دې دلته پاور بټن دی، ٹھیک شو؟ دا د دې پاور بټن شو، او دلته چې کوم دی دا د وای فای بټن ده، او دا چې کوم دی د انټرنیټ ته، او دا د لوډ سپیکر دا مین چې کوم مینیو بټنز دي، ٹھیک شو؟ دا کیبورډ د دې ترازو دی کې بیا خبرې کوو. دلته چې کوم دا ټچ پیډ دی، ټیک شو؟ او تاسو ته کې برانډینګ هم کته شي دی، ایچ پی برانډینګ به شوی دا آی فایو دی، ٹھیک شو؟ نو اوس چې کوم دا رازو او د دې چې کوم مین فیچرز دي تاسو ته وایو، دې کې تقریبا په دې لیپټاپ کې آی تھنک چې 2 GB پکې ریم دی، تاسو ته پورا سپیکس په دې کو خوایو آن بھی کو، او پورا سپیکس به موږ ته پته ولګي چې د دې ریم څومره ده، او د دې هارډ ډیسک او هغې نه علاوه د دې ټول سپیکس باره کې به خبره کوو، ٹھیک شو؟ تاسو د دې ټول هر څه وکتل، اوس راځو د دې سایډ طرف ته. دا کوم سایډ پورټس چې پکې دي نو یو یو ایس بی پورټ پکې آی تھنک دلته ده، دا یو ایس بی پورټ ده دا انټرنیټ پورټ ته، او دلته چې کوم دا هینډ فری ده، او دا چې کوم دا یو بکس غوندې دي، تاسو پکې خپل چې کوم سامان دی پکې خوشي. دلته کې څه خالی ځای هم دی آی تھنک دې کې څه کې خوشي، ٹھیک شو؟ نو اوس راځو د دې بل طرف ته، دا پورټس وغیرہ چې کوم دلته کې چې کوم دی د دې چارجنګ بیس دی، ٹھیک شو؟ دا د انټرنیټ لپاره ده، او دا چې کوم دا تاسو لپاره چې کوم ایل ای ڈی ده، سوری سی ڈی لپاره دا ځای چې کوم ده لپاره استعمال شي، کیونکہ اولډ ورژن هم دغه وجې د سی ڈی سسټم هم پکې ده، ٹھیک شو؟ نو اوس لیپټاپ آن شو، دلته کې مونږه پاسورډ وغیرہ ورکو، تاسو ته پته ولګي، ٹھیک شو؟ نو دلته تاسو اوس کتلی شئ د دې پورا سسټم، او دا مونږه ولیکس باندې مخکې ورکړی خو بس برانډنګ وغیرہ دغه شی و اوس سیل نه شو زمونږ د پرایس مطابق، ٹھیک شو؟ نن سبا چې کوم پرایسز چلی د لیپټاپ نو هغې مطابق چې کوم دا سیل نه شو، ٹھیک شو؟ نو تاسو کوی دا اوس اوپن کیږي، نو په دقه شان لیپټاپس مو پکاري، نو تاسو مونږ ته کمنټ کولی شئ، کمنټ کې به تاسو نه مونږ پورا ډیټیلز درکړو، ٹھیک شو؟ هغې مطابق چې کوم دا به تاسو سره خبرې کوو.